अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद कोम چې ټول بخیر. دا زموږ سره نن یو ګاډی دی ټویوټا ZX لینډ کروزر 2023 ماډل. ډېر مزیدار کنډیشن کې دی، فول آپشن دی. ورالو ته ګاډی ته وښیه دې ویډیو کې، ورالو ته وښیه 360 کیمرا پکې راغلې ده. دننه فول ته کپنی ټایر ریم کې دی. بیک نه ته وښیه، بیک نه هم ګاډی ډېر زبردست کنډیشن کې دی. ورالو ته وښیه پیدا Coral white color da gore latest model le 23 model le je side na da gore دننه کنډیشن وګوره. دننه هم ګاډی ډېر مزیدار دی. لیدر سیټ کې دی، XCS دی، انجن سټاپ آپشن پکې راغلی دی، سنروپ پکې راغلی، فول آپشن دی. ډېر مزیدار فیچرز دی پکې. ورالو ته داسې ګاډی وایي نه تاسو. ډېر مزیدار کنډیشن کې دی، فول نوی ګاډی دی. 4329 چلی 19 چلیدلی دی اوریجنل کې. دې ډیمانډ سره دې ډیمانډ چې کوم دی هغه زموږ سره 3 کروڑ 60 लाख रुपए 3 करोड़ 60 लाख रुपए دی ډیمانډ. دغه نه علاوه به Lexus ولاړ ګولډن کلر کې دی 2017 ماډل دی. دا ګوره دنه انټیریور ته خیمه ټیر ریم نو ګوره ډېر سپیشل ریم کې راغلی، فول آپشن دی. دا ګوره انټیریور کې دی، ډوال ګیر دی، کروز کنټرول وکړه راغلی دی، سنروپ پکې هم راغلی دی. دا ګوره سنروپ، سیټ میموري آپشن دی بګي، سیټ میموري آپشن، کروز کنټرول. دا ګوره ملټي میډیا سټیرینګ. ورال دتا دینه یو شارټ اخلم. دا بیک سایډ LX 570 ګولډن کلر دی، ډیر خسته کلر دی، مزیدار. دا فرنٹ نو ګورئ. دې ډیمانډ چې کم دی 1 کروڑ 85 लाख रुपए. تاسو کانټیکټ کولی شئ، زنګ په بایو کې نمبر دی، په هغه هم کانټیکټ کولی شئ، واتساپ باندې هم کولی شئ.